بسم الله الرحمن الرحيم يمم سرا خوري كان خوري امان دي لگا نو بسيك امان دي خوري فور اگزامپل دي تا مو چھ اوکڑلو یور فنکشن مو ولی کلو اف اف ایکس از ایکول ٹو ساین ایکس پلس ای پاور ایکس اوس دیمو سره چې دا یو ایکسپریشن دی یو ایکویشن دی دا یو فنکشن دی زه غواړم چې زه د انټیګریشن فاین کم او دا د پر سټیپ چې شي زه به په کلیئر کمانډ باندې چې د کومې مو سره ورک سپیس ته کدې د خپل وکي مختلف قسم سیمبولیک ویریبل شته ځین چې دا ټول ختم شي چې مو سره کلیئر انټر مکړلو دا ورک سپیس په مو کلیئر کړلو په کلیئر آل یا په کلیئر باندې او که یو سپیسیفیک ته کلیئر کوي نو هغه ما به دغه ویریبل ورکي خاوس دا ز اولنۍ سټیپ چې شو کوم زه به سیمبولیکلی دا چې کوم ویریبل دی ځکه کدا کې موږ وګو سو ویریبل ایکس دا فنکشن کې شو دی زه به دا ویریبل ډیفاین کوم په ډیفاین کې دوه په دغه لیکلو باندې دلته تاسو کتای شو په دغه ورک شو شو ور سپیس اصل کې هغه اکټیو میموري دا چې کوم موږ ته رم یو دا پرم کې موږ سره دا ویریبل راغلو اوس دا نه بعد زه چې کوم زه به فنکشن ډیفاین کوم فنکشن د پورا برا موږ سره چې کوم مطلب یو سینټیکس ته نو فنکشن ما اف ته نو دلته بم زه اف ولیکم ای دا نه بعد زه ډیفاین کوم دا فنکشن چې ډیفاین کوم نو د پورا موږ سره سیمبولیکل فنکشن ډیفینیشن د پورا ان لاین دی زه به ای ایکس ولیکم را ساين د ساين ایکس مو ولیکم نو پلس اوس د ای پورا موږ سره دلته بیلټین نه چې ای ایکس پی او ای پاور چې کلم موږ سره د ایکسپوننت پاور وی نو په دغه بریکټ کې د نه نه بیا لیکل شي نو دا پاور کنسیډر کیږي اوس د په کول خدا خو تاسو څخه بروچو دی کسان اوس پر ایمان چې پښتنه ونه کړ چې پاور چې کله نورمال ویریبل باندې وی مون په پاور شکل کې لیکو دلته دا څه لدا سی لیکو دا بلټ ان په میټلیب کې دا ډیفاین شو دا سی دی چې کله په ای باندې کوم کې سم پاور وی نو تب چې لیکي اب په پیرنتسس کې چون کې دا ای ایکس پی او فنکشن دی کلام چې تو وړي چې ته په ای باندې کوم کې سم پاور هم کلکولیټ کی نو دا به ته په چې شي کلی کې دا به ته په دغه کې د نه نه ایز ا پیرامیټر لیکي په دغه ای ایکس پی کې خدا مو سره ډیفاین شولو اوس دې دغه نه بعد زه به چې وکم سنگل کوډ کې دا ډیپندنت په چې شي باندې په دغه ایکس باندې انټر مکړلو نو دا نه مو سره یو فنکشن جوړ شولو اوس دا فنکشن که زه وګورم چې زه د دغه انټیګریشن واخلم کوم یو انټیګریشن یې واخلم انډیفینټ انټیګرل یې واخلم آی این ڈی او آی این ٹی مو لیکلو انڈیفینیٹ انٹیگرل پورے بیو کوی نہیں لکم نو اٹومیٹک پے این اس کے روشی مطلب دا انڈیفینیٹ انٹیگرل مون رکھلو اس انڈیفینیٹ انٹیگرل دا پورا مون سر چھ آی این ٹی اس آی این ٹی پر دو طریقو بنی شی اول خدا چھ دا چکم سمبولک فنکشن تو ڈیفائن کرے دا وہ اخلی کاما چکم تو سر سمبولک ویریبل دے ایکس تو دل تمام شی او کلو پر دو مانی میں موسر انڈیفینیٹ انٹیگرل دا دخ شیر آگلو دا دخ انٹیگریشن دے کدر تو سو مینول وکنو من دا ریزلٹ پر سر ہوتی اس منگوی چی دا چکن دل تا دا ویلیو دا کدر منگو نیلی کن دا با موسر سیم کار کی اس پر زد شی او کم نو چی سیم کار کی دا لیکلو من چو ویل دستی چی دا ڈیپینڈن دا پا دو پیرامیٹر باندی یا پا دا سیمبولیک فنکشن باندی بل پا دا سیمبولیک ویریبل باندی او سموی چی دا آپشنل دای چی آپشنل دای نو کزا دا سر ڈیفاین نکم گوروی چی بیا کار کی کنا نو زبا دا سیم فنکشن کی چی کم ویریبل دی دا با پاکی چینج کم زبا ولی کم فور اگزامپل اف از ایکول ٹو دلتا مچشه کو ان لائن زکا دی دا سیم فنکشن پا ڈیفرنٹ ویریبل سر زر ڈیفاین کون دلتا مو ولی کلو وائی بیا مچشه کلو پلس مو سر چشه ای ایکس پی او دلتا بچشه کم وائی زکا چی اس مو ویریبل مو چینج کلو دا بزه بان کم پا سنگل کوڈ کیو دلتا بزه ولی کم پا دا فنکشن کی خوی مو سر دا استعمالی گی و دا مو سر اوز که دلتا و کسو دخ فنکشن تا و دخ فنکشن تا دوارا سیم دی خو دیفرنٹ تی پا چشی پا دا ویریبل کی دا بزه اوز بیا دوزه کی فور ایزامپل انڈیفینیٹ انٹیگرل یو نو ویریبل ایو بکی زیاد کرلو و دلتا زد شیلی کم آئی این ٹی دی انٹیگریشن دا پارا لیکل شی ما ولی کلو ایف آف فور ایزامپل وائی زکا چه دلتا پا دا فنکشن کی چه ہے وائی مونگوی چکا دا ویریبل و نیلی کن با مون سر کار کی او دویما خبر انده وکړه چې دلته کا ونی لیکو نو ایت مین چې موږ سره په دوزه کې دوا پیرامیټر دا خو یو سیمبولیک فنکشن دی او دا وای به یو سیمبولیک ویریبل خو فعلا له مو سره نشته کدلته نه لیکین کنسپچولی تھیوریټیکلی دا خبره ده چې کنه لیکین دا فنکشن کې چې کوم ویریبل دی دا به ته سیمبولیکلی ډیفاین کې بیا به دا کور کی ورن نه دی کی موږ یې ټیس کوچ رخیا چې دا ویریبل د نه لیکلو نه بغیر د نه ډیکلریشن نه بغیر دا کور کی کنه کی انټر مکړلو
say each undefined variable ya function, function ko mu define kare hai, variable humne declare kare hai, dil ta sach shali kam zama da variable ma declare kare hai, ako variable mo sara cha kum kare hai, symbolic cha shay mo define kare hai, no dil ta ta su kata hai shu, chi yoi mum sara da symbolic te, o bali mum sara da ek symbolic te, zabo shay kam zabo symbolic ili cha da kum mum sara da variable da y da ba define kam, da ma define kare ho, wa pas pa upper cha kum mum sara da kare دارو کیبورد والا پدل منو مو واپس کمانډ لا ورو کوم کمانډ لا چې وخت یې موږ د ایرر راکړیو اوس موږ وای سیمبولیکلی ډیفاین کړ ګوري چې کور کی که کور نه کی نو تاسو کتای شو چې عمر ریزل چې کوم موږ په ویریبل لیکلو سره راغلیو دلته تاسو کتای شو دا ریزل دا موږ بغیر د ویریبل د لیکلو نام شی وکړلو خو شرط کې چې چې په کوم ویریبل سره د انټیګریشن اخلي دا به سیمبولیکلی ور ډیفاین کړی نو نه بعد به تاسو سره کور کی دا ریزل ای ایکس پی y minus cos y o doza ki kamun ugusu exp minus x o delta num sara sirf variable ba ke change dai no dwara num sara che same variable di khada ba num sara indefinite integral sholo nur ka misal pa tur ba ne zai no indefinite integral define kam for example ma uli kalu che y is equal to 1 by a function ze define kam da mak che ugulo x power cube minus for example 3 time x o delta makralo minus 2 and x minus for example 13 da mo expression holi karo us da expression ze convert kaum che shita function ta da expression dependent type yo variable x bande enter makdalo da na mun sara yo function rolo us da differentiation na integration akalam dil ta ul awal tariqo sara ma akalam pa definite ma akalam pa indefinite bande awal pa indefinite integral bande for example za akalam dil ta mach holi karo I and t mo holi karo da jukum function de y of x makdalo us ka bracket ki already x mo sara defined de kada zo woni likam da mo sara call ki no dil ta da integration ra wasto us unda same jukum function mung re kada zo gorm chiz definite integral da pora malum kam yela da pora badil ta woni kam for example definite integral is equal to int int ki ba function woni kam function mo sara y of x de dil ta tas ta kata shuda e mo sara da function y of x de یا کمپلیټ ایکسپریشن ولي کې ادا ولي کې نورمالي موږ چې کومه سوال یو یالي کو دلته ما فنکشن ولي کلو په دغه نه بعد بز دغه لوور لیمټ او اپر لیمټ فور ایگزامپل دغه لوور لیمټ 0 دی او اپر لیمټ یې مو سره 3 دی نو په دغه باندې به مو نه دایو سکیلر ویلی راکی یو سیمبولیک ویلی راکی څه شی یو کړو مو نه یو سکیلر سیمبولیک ویلی راکړه دا یو ویټ کړه په چې شی باندې په دغه رینج کې چې دا کومه موږ سره 0 او 3 دی اوس که زه وګورم چې دا سیمبولیک اوس د مو ویلی دایو سیمبولیک ویلی ما لا راکړه نو دلته تاسو کتای شو دای چې جوړ کړی دی دا یو سره یو سیمبولیک 1 کراس 1 میټریس جوړ کړی دی زه غواړم د مو سره سیمبولیک نه بلکې پر ډبل فارم کې راشي مله دا ډیویژن کې یوزي او دا سیمپلیفای شي سیمپلیفای لپاره به زه دلته چې ولیکم زه پر ډبل ولیکم او پر ډبل کې چې دا کوم ویریبل کې دا ویلیو پراته دا ویریبل ولیکم انټر مکړلو نو دا مو سره که تاسو په کلکولیټر باندې سیمپلیفای کوم تو سره بوندا ریزلټ اوسي نو کوم قسم فنکشن هم چوي اوس دا کمپلیکیټډ کمپلیکیټډ فنکشن چې نورمالي موږ انټیګریشن په مینوال طریقې سره اخلو نو دا باندې 15 شپږ پیج ډکیږي دلته په یو کمانډ کې مطلب هایلی مطلب سپیشلایز او فاست پروسیسینګ دی او قسم لا میتھمیټیکل ټولز په تور باندې تاسو استعمالولای شو اوس به څومره اگزامپل تاسو په ټرای کولای شو تاسو باندې د انټیګریشن ویلې لیکلو طریقې دا کوم څرنګه پکې لیکل شي په کوم کوم ویریبل باندې ډیپندنت دی بیا پکې تاسو یو ایویلیټ کوو نو په دا طریقه باندې تاسو مختلف قسم انټیګریشن کلم چې مثال په تور باندې تاسو سره لوور اپر لیمټ معلومي نو په دغه دویم او دریم پوزیشن کې ایمو سره اغه لیمټ لوور لیمټ دویم پوزیشن دی مو چې کومې موږ سره اپر لیمټ دی دریم پوزیشن دی په دغه کې پازیټیو نیگیټیو په مختلف ویلیو باندې تاسو کتای شو فور ایگزامپل دلته زراونه دلته من شکلو ماینس 3 او 3 په مانس کې مکړلو اوس ماینس 3 او 3 په مانس کې مچکړلو څه شی به کیږي کوم ځای کې کا معنی شته ښه ښه صحیح ده دلته مو کاما کټ کړله نو دا مانې موږ له څه شی راکړلو موږ له یو بل ریزلټ یې راکړو وخت یې موږ له کوم قسم ریزلټ راکړی خو دا سټیل یې موږ سره څه شی دی دی موږ سره دلته تاسو کتای شو دا یې موږ سره سیمبولیک دی سیمبولیک نه وښکلو لپاره به دلته څه شی ولیکي وبې لیکي ډبل او دلته به ډبل کې D E F I N T E G دا به ډبل نه
ودا مصر اوس چی شول اوس دل ته تاسو کتای شو په د ام اس کی دا مصر راغلو او دا اوس یو ډبل فارم کې دی نو دا تاسو وخکای شو کله دې تاسو سره مطلب دا ایکولی او شاین دې ډیوایډ کیږي ما به تاسو سره په چوشي کې په سیمبولیک فارم کې راولي وغنه بیا وخکلو د پر تاسو به چې ویل کو ډبل به ویل کو ډبل کې چې په کوم ویریبل کې ستوري کته دل ته اساینمنت پکې نه وی کړی نو دل ته به لاس چې کوم ان اس ویریبل دی دا به پکې ستور شوی نو دل ته به تاسو چې ویل کله شو ان اس لیکلی شو په ان اس باندې به تاسو سره دا کنورت کیږي نو دا موږ سره انټیګریشن په دا طریقه باندې په میډلیب کې کیږي کی.